بسم الله الرحمن الرحیم. د شانګهای سازمان غړو هیوادونو د روانې اونۍ د دوشنبه او سه شنبه په ورځ د استانه کې ناسته ترسره کړله. په دې ناسته کې په افغانستان کې له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې او د ثبات په ټینګېدو خبرې اترې سوې دي. په یاده ناسته کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق در وویل چې اسلامي امارت د افغانستان د خاورې د خوندیتوب په موخه اغېزمن ګامونه پورته کړي. هغه د اسلامي امارت څخه وغوښتل چې د ټول ګډونه حکومت جوړښت د بشري حقونو رعایت ته پالیسي دې پلي کړي او غوره کړي. ولې د افغانستان په تړاو باندې ناستې جوړیږي؟ د هیوادونو اندېښنې د افغانستان د اوسني وضعیت څخه څه دي؟ څنګه کیدلی سي د دغه ناستو څخه د افغانستان په وضعیت کې مثبته ګټه پورته سي؟ د نن شپې بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی ده. پر نننی بحث راسره قدرمن میلمانه هم شتون لري. د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو پخانی معین ښاغلی ډاکټر کمال سادات زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي. همدارنګه د سیاسي چارو پوه ښاغلی اسدالله اتل زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. د سیاسي چارو پوه ښاغلی سمیع الله احمدزی صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. میلمنو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلاست پروګرام ته اجازه راکړئ زه بحث له احمدزی صاحب سره پیل کړم. احمدزی صاحب، خیر راسئ پروګرام ته. د هیوادونو اندېښنې د افغانستان څخه څه دي چې د افغانستان په تړاو باندې ناستې ترسره کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، درنو میلمنو ته او ټولو اوریدونکو ته هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسي. ګوري، د افغانستان په تړاو یا له افغانستان نه غیر دغه سازمانونه چې غونډې رابلي، دوی د ځینو مشخصو اهدافو لپاره جوړ شوي او د همدغو اهدافو د تحقق لپاره داسې غونډې رابلي چې په دې وروستیو کې د شانګهای هیوادونو غونډه وه د اسلامي امارې یا د افغانستان د جغرافیې په باره کې. دغه غونډه چې په دې کې تقریبا دوه د امنیت شورا دایمي غړي روسان او چینایان هم حضور لري، دا له غرب سره د اقتصادي او سیاسي برخه کې د موازنې لپاره رامنځته سوی. په 1989 کال کې دغه سازمان د دې په خاطر رامنځته سوی ده چې د غرب مخه په سیاسي او اقتصادي لحاظ په منطقه کې ډف کړي. دوهمه پوښتنه چې تاسو وکړه چې د افغانستان له وضعیت نه کومه اندېښنې لري، دا اندېښنې که چیرې تاسو وګورئ په ډېرو نږدې درې کلو کې په کراتو باندې یادیږي چې هغه ځینې مختلف اندېښنې دي چې غرب نورې اندېښنې لري، د شانګهای غړي هیوادونه نورې اندېښنې لري. خو که په تېره غونډه کې تاسې د شانګهای د غړو هیوادونو بحث مطرح کړئ، دوی یو څه اجماع لرله چې دغه اجماع د افغانستان د وضعیت په باره کې و. یعنې دوی پر دې اساس دا بحث مطرح کوو چې د افغانستان جغرافیا د نورو هیوادونو په ضد باندې کارول کیږي، چې تر ډیره دغه بحث زموږ ګاونډي پاکستان هم مطرح کړي چې افغانستان د خپله جغرافیا کنټرول کړي او دا د بل چا په ضد باندې نه کارول کیږي. خو د جغرافیې د نه کارېدو بحث په څو شکلو باندې مطرح ده چې څنګه کارول کیږي. په دې کې بیا دوی متفاوت دي. مثلا پاکستان د ټي ټي پي بحث مطرح کوي، هغوی پر دې باور دي چې ټي ټي پي د افغانستان د جغرافیې راځي او پاکستان کې بریدونه کوي. او په دې وروستیو کې موږ وینو چې پاکستان کې امنیتي وضعیت ورځ تر بلې خرابیږي. خو که چیرې تاسې د منځنۍ اسیا هیوادونو ووینئ، کله چې اسلامي امارت راغلی ده، داسې پېښې شاهدان موږ نه یو چې د افغانستان جغرافیا د دوی پر ضد باندې کارول شوي. هغوی دغه ضد د جغرافیې دغه حالات یا د جغرافیې خطر د دوی لپاره د نظام له نوعیت سره تړي. یعنې دوی پر دې باور دي چې دغه نوی نظام چې اسلامي امارت تر عنوان لاندې په افغانستان کې حاکم ده، دا د ځان لپاره خطر لري بولي. دوی په دې باور دي چې دغه اسلامي ډلې، ټولې اسلامي ډلې چې په نورو هیوادونو کې اسلامي نظامونه غواړي، دوی د اسلامي امارت امیر ته منسوب ګڼي. یعنی دوی پر دې باور دي چې دغه ډلې د اسلامي امارت له مشر اطاعت کوي. نو دوی دا فکر لري کنن چیرته د ټي ټي پی ملاتړ کیږي په پاکستان کې د اسلامي نظام دایي، دغه ممکن سبا ته په تاجکستان کې د انصار الله ډله د اسلامي اهدافو د لاسته راوړلو لپاره په تاجکستان کې دا فعالیت شروع کړي چې زموږ همسایه ده. همدارنګه د شرقي ترکستان ډله ده، همدا قسم د یغور مسلمانان دي. دوی ټول پر دې باور دي چې دغه نو نظام چې امیرالمؤمنین ته منسوب ده او محدود نه ده، یعنی امیر المؤمنین د افغانستان امیر نه ده، محدود نه ده، خلاص بحث ده. نو دوی له دین یېره لري کړه الته نن دا کار کیږي سبا پر موږ باندې دا کار کوي. نو ځکه دوی په کراتو د افغانستان د جغرافیې نه خطر احساسوي. دوهمه مسله دلته دا ده چې دغه هیوادونه چې تر ډیره د روسانو تر قیادت لاندې دي، د منځنۍ اسیا هیوادونه،
دوی پر دې باور دي چې غربیان یا امریکایان په سیمه کې د نوې لوبې بحث مطرح کوي چې هغه د داعش تر عنوانند ده. که چیرې موږ وګورو امریکایانو داعش هم د همدې لپاره رامنځته کړی ده چې دوی د منځنۍ آسیا هیوادونه وویري، یا دوی د چینایانو پروژو ته خطر جوړ کړي، یا دغه جګړه د روسانو تر لمنې پورې ورسوي. نو دوی پر دې باور دي چې دغه جغرافیا د افغانستان جغرافیا د داعش لپاره خطرناک ده. یعنی داعش دغه جغرافیه نه خطرناک ده. دوی پر دې باور دي چې امریکایان یې سپورټ کوي او د پاکستان په واسطه باندې سپورټ کوي، چې پاکستان د دوی سره د شانګهای همکاروي غړی هم ده، همالته موجود هم ده، هغوی هم دا بحث مطرح کوي. نو دوی پر دې باندې په کل کې پوهیږي چې دغه برنامه چې د داعش پروژه ده، د امریکایانو پروژه ده، که چیرې دا پلي کیږي د پاکستان په واسطه او د خپلو استخباراتي کړیو په واسطه باندې، ممکن دغه لمنه تاجکستان، ازبکستان، دې هیوادونو ته ورسوي چې لمنه به تر روسانو پورې ورسیږي. همدارنګه د روسیې بحث، د روسان دي چې په اوکراین کې له غرب سره په ټکر کې دي او تر ډیره روسان په هغې جګړه کې کامیاب دي، یعنی پرمختللي دي. نو دلته غرب هم پر دې کوشش باندې ده چې یوه نوې جګړه د دغو هیوادونو په مقابل کې رامنځته کړي، تر څو د روسانو قوه تقسیم کړي، نیمه د منځنۍ آسیا هیوادونو د کنټرول لپاره چې د افغانستان له جغرافیې نه به په یېره کې دې ته وقف کړي، او نیمه بیا اوکراین ته سي چې په هغه وخت کې به بیا غربیان وتوانېږي چې د اوکراین په واسطه باندې د روسانو په مقابل کې یو څه امتیازات ترلاسه کړي یا یو څه هغو باندې فشار واچي. نو په ټوله کې دغه نظریات چې دي د توریزم له افغانستان یا د افغانستان د جغرافي خطر، د دوی په افکارو کې متفاوت ده، متغیر ده. پاتسو د پاکستان بحث مطرح کړ. ګوري پاکستان په ټول د تاریخ کې دوی کوشش کړی ده چې نوري پروژې په مخ باندې بوزي، خو په اوسنی وضعیت کې دوی هڅه ده چې د افغانستان جغرافیا په نړیواله کچه باندې د توریزم زیږنده وخی، یا نور هیوادونو ته لکه مخکې مې چې ویل دوی دا په ذهن کې ورکوي چې د ټي ټي پی ملاتړ اسلامي امارت کوي، یعنی که چیرې مخ ونیسو سبا د ترکستان شرقي ملاتړ هم کوي. نو د پاکستان باور ده چې نړۍ پرې نږدي تر څو له موږ سره تعامل وکړي. ډېره زیاته مننه کوم هتل صاحب. خیر خلاص پروګرام تاسو فکر کاوه امارات، اسلامي امارات که زموږ یو مخینه ته وګورو، اسلامي امارات نه چاته زیان نه درستلای، ولی اوس مهال د اسلامي امارات تر عنوان لاندې له نظام څخه فکر کاوه اندېښنه ده یا تهدید ده د سیمې د هیوادونو لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. ومیسه محترم تاسو ته، قدرمنو میلمنو ته، تاسو همکارانو ته، ټول لیدونکو او لیدونکو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. اول خو باید دې موضوع ته لاړ شو. د شانګهای خپله چې ایجاد شوی ده، دې دپاره چې مثال دغه کم هیوادونه چې آسیا مرکزي کې دي، د دوی اقتصادي، فرهنګي، ټولنیز او اخلاقي سوداګریز پرمختګ د پاره ایجاد سوی او مخکې نه. نو اوس د پاره د شانګهای سازمان په شمول نور نړۍ کې چې کوم سازمانونه دي یا کوم شوراګانې دي، د افغانستان په وړاندې په هر تاریخ کې، د تاریخ په اوږدو کې منفي نظریات درلودلي دي او منفي نظر یې څرګند کړی. داسې خواخوږي نه ده ښودلې چې هغه څه چې مثال حق ده د دغه هیواد، د دغه جغرافیې، د خلکو حق ده، مسلم حق ده، هغه ور ورسیږي، دفاع یې ترې وکړي. اوس که موږ چېرته لاړ شو، مثال دغه غونډې چې دایریږي، مثال شانګهای کې همدغه سیمه ییز هیوادونه راټولیږي، یا د موږ ګاونډي هیوادونه، د مرکزي آسیا هیوادونه راټولیږي، بیا دلته ځینې هیوادونه چې د موږ ګاونډیان دي، دا اندېښنه څرګندوي چې والا موږ ته د افغانستان نه به تهدید واوسیږي، یا به نشه‌یي توکي، مثال مواد مخدر دې هیواد کې واوسیږي، یا د تروریزم تهدید واوسیږي. دا اصلا یعنی بی اسناد و بی شواهد و ادعاگانی دی چی دیدوی که پا هم دو غندو که دی اسلامی امارات دا، یعنی دی اسلامی امارات دا رسمی ادرس ولی چوک نال تا دعوتی گی. نو دا پا دی مانا چی اغود خپل پریکلی که کچیر تا دیدو غاری چی مثال دغا سازمان قوی کی باثباته کی دا غر پولان دی، دا سی او سازمان رامنسته کی چې دا دغه ټول هیوادونه، دغه د آسیا مرکزي هیوادونه خپل اهدافو ته چټک ورسیږي، زر ورسیږي، نو دې دغه توپیرونو د
د تیر سی او هغه د حل لارو باندې دی وغږیږي. داسې نه چې هر وخت بې ځایه انتقادونه. اوس الحمدلله افغانستان کې یو مستقل خپلواک نظام رامنځته سوی دی. هیڅ څوک دلته نه د مداخلې حق لري، نه سې دی مداخله کولی سي او نه چا ته اجازه سته دی. دا هیوادونه چې اوس وایي چې موږ ته د افغانستان نه تهدید دی یا غلطه د اندېښنه څرګندوي، خو دې دو د دې په ځای چې هغې نړۍ په وړاندې غربي نړۍ په وړاندې چې دې دو وایي چې موږ د هغو په وړاندې باید یو قوي باثباته سازمان اتحاد رامنځته کړو تر څو خپل اهدافو ته ورسېږو. ولې چې کله اسلامي امارت حاکم سه همدې د شانګهای سازمان هیوادونو ولې افغانستان په رسمیت ونه پیژنده؟ د افغانستان د خلکو بودیجه د اوس یعنی کنګل سوې ده. ولې همدغه سازمان چې ځان د دغې آسیا سازمان بولي، مثال ځان یو قوي باثباته هغه بولي، یو سازمان بولي، ولې دفاع یې ونه کړه؟ ولې دغلته چې کوم مثال ظلمونه کېده، ولې د دېو په وړاندې دېو یو غبرګون ښکاره نه کړه؟ اوس دا ټولې دعاګانې د دېو منفي هغه دي نظریات دي، دا د پردې پشته د دېو معاملې دي چې د افغانستان په اړه دېدو نظریات څرګند دی. افغانستان الحمدلله چې اسلامي امارت حاکم سوی دی په میلیونونو پوډاریان یې ټول کړي. دا د نشه یي توکو په وړاندې سخته مبارزه ده چې کله اسلامي امارت حاکم سوی دی د امیر المؤمنین په فرمان سره په ټول هیواد کې نشه یي توکي قطعا بند سوي دي. څوک چې مثال څوک کاري، څوک مثال تجارت کوي، څوک دغه معاملې ترسره کوي، هغو په وړاندې عملیات ترسره کیږي، هغه د قانون منګولو ته سپارل کیږي. همداسې تورورست کمه ده دلته، خو داسې د هیواد د هیواد نه هیڅ چا ته تهدید نشته دی. همدغه هیوادونه دي چې هر وخت افغانستان ته تهدید جوړ کړی، که هغه دغه ځان خواخوږي هیوادونه ګاونډیانو سیمه ییز هیوادونه بولي، هر وخت دیو په دغه هیواد حمله کړې. د غرب نه خلک راغلي، د غرب نه امریکا راغلي دلته حمله کړې. ولې هم د شانګهای هیوادونه چې ځان خواخوږي د دې هیواد بولي، ولې یو غږ پورته نه کړي چې دا د اصولو خلاف کار دی، تاسو حمله کړې ده؟ نو خو هرې برخه کې دوی باید غږ پورته کړي چې کله اضافه زیاتی کیږي د دې هیواد د دغې جغرافیا په خلکو باندې، باید دیو پاملرنه وکړي. داسې خپل اهدافو دپاره محدود نسی. دا د اوس په ټول د خپل اهدافو کې محدود پاتې دي. هیڅ هغه کوم اهداف چې مثال ملي اهداف دي هغه د ټولو هیوادونو په ګټه دي، هغه دوی دو مخ ته نه وړي. ډېره زیاته مننه کوم سادر صاحب، بخیر اوسئ. پروګرام ته تاسو هم د شانګهای سازمان هیوادونو مختلف ناستې ترسره کوي. دقیقا شپږ اونۍ وړاندې د ملي امنیت سلاحکارانو یو ناسته په تاشکند کې ترسره کړه. په هغه ناسته کې وویل چې د افغانستان خاوره اوس هم د هیوادونو په وړاندې باندې خطر ده، بلخصوص د روسیې هیواد هم دغه ادعا کړې وه، د ایران په شمول باندې. دغه سازمان ارزښت د افغانستان لپاره واقعا څه ده او څه رول د افغانستان په وضعیت کې لوبولی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی په یومای صاحب قدرمنو منو په لیدونکو ته دا وسلام یایم. اجازه راکړئ چې اول کې د شنګهای د دغې سازمان په اړه لاندې معلومات ډېر کم هغه داسې چې په 1996 کې ACO یا شنګهای 5 چې دا هغه د روسیې، چین، قزاقستان، قرغیزستان او تاجکستان ترمنځ دا جوړ شو. بیا په 2000 لومړني کال کې دغه سازمان چې دغه د شنګهای په سازمان نیوښتو هدف دا و چې د آسیا د هیوادونو سیاسي، دفاعي او یو څو نور داسې فکټرونه یې لرل چې دې نه دفاع وکړي، او دې هر کلی دا غونډه جوړوله. له هغې نه وروسته بیا انډیا، پاکستان چې دی هغه هم رسمن کې بړیتوب ترلاسه کړو.
په 2023 کې ایران هم په دې کې شامل شو. افغانستان یو څو نورو هیوادونو چې دي دا میلمنو په شکل یا د نظیرینو په شکل آغاز کې کینی خصوصه پرې غړیتوب چې دا نه ده ترلاسه کړی. نو دا د شنګهای سازمان چې د اسیا په سطحه یا د نړۍ په سطحه په اسیا کې تر ټولو ستر سازمان ده، دغه هیوادونو طرف نه رامنځته شوی ده. دا چې په دې سازمان کې په بیلابیلو اړخونو خبرې کیږي، دا خو د دغې سازمان په هغه اساسنامه فعالیتونو کې رسمن دخیل دي. خو دا چې خاصتا د افغانستان په اړه کله کله دا موارد څرګندیږي چې افغانستان یعنی سیکیور نه ده، امنیت ښه نه ده، یا افغانستان نه نورو هیوادونو ته خطرونه دي، جناب امید که چیرې اساسی سیاسی حالت تا فکر وکو، افغانستان خو کوم خاص واک اختیار خپل د تیرو 1552 کلونو کې چې دا نه لرلی، خاصتا سیاسی اختیار چې دا هغه واک چې دا مونږ ته سي افغانانو سره نه ده. مثال به ډېر کو چې ډېر محترم خلکیون صاحبونو هغه کوم ځینه راغلل، کرمل صاحب هغې واک اختیار چا سره او چا سره پټ کول، بیا مجاهدین صاحبون چې راغلل هغه حکومت کوم ځینه اعلان شو، مجددي صاحب کوم ځینه راغلو او چا سره پټ کول. له هغې نه وروسته چې طالبان پیدا شول، ګر چې په اول کې په خپلو په یوه قوي فکر سره مانځته راغلل، خو هغې وروسته بیا چا سره پټ کول. بیا چې موږ جمهوریت راغلو، آیا جمهوریت بون نه اعلان نه شو؟ هغې شو ته څومره هیوادونه وو، آیا واک اختیار وو؟ نو په دې اساس که صفا خبرې وکړو، قوي خبرې وکړو، نور هیوادونه به ځکه یې مونږ تاسې افغانستان په اړه خبرې کی چې مونږ تاسې هغه واک اختیار سیاسي هغه نړیوال دریس چې ده هغه نه لرو، یا مونږ تاسې مشران چې دي هغه یې بل چا په لاس کې دي. ای پاکستان څه کور ده، ایران څه کور ده، روسیه نورو هیوادونو غربي اروپایي هیوادونو څه کور ده چې مو په هیواد کې خبرې وکړي؟ آیا موږ هم د پاکستان، ترکیه، ایران یا روسیه په کورنیو چارو کې مداخله کړو؟ نو دا په دې اساس جناب امید چې نیم سیاسونه مو په یوه هیواد کې ناست وي، نیم سیاسونه مو بل هیواد سره اړیکې لري، او پردیو ته لار خلاصه شوي ده چې افغانستان یې مونږ په ضد استعمالیږي. چا په ضد افغانستان استعمال شوی ده؟ مهرباني خلک یې مونږ په ضد روغلي دي، مونږ په ضد مونږ په خپله خوره کې نه یو پرېښولي. که چېرته مو سیاسون قوي دریز ولري، چا نه ویره ونه لري، د خلکو غم ورسره وي، دا سازمان کې باید داسې وي ته چې مهرباني وکړئ زه یې چا هیواد ته وي راغلی یم. خو په سلګونو لسګونو زره به تیارې، ټانکونه، فوزیون، یرغلونه خو یې مو په هیواد وشوه. هدف دا ده چې که دا ځای کې مو سیاسون ده، که یې مو مشر ده، بل ځای کې چې کینی باید داسې حقایق وي ته وایي، مونږ به چا نه ډوریږو، نورم به څومره تبه کیږو، نورم به په مونږ نه څوک حمله کی، نورم به کوم کور نه ړنګیږي، نورم به څومره شهیدون کیږو. هدف دا ده جناب امید صاحب چې افغانستان خو رهی چا په ضد نه استعمال شوي ده، نه استعمالي کورابات دا پردي خاینین دي، دا پردي خلک دي چې موږ خاینینو په افغانانو په ترو یې په واسطه مخورې تروشي. نو هدف دا ده چې دغه سازمان اول خو هڅه په کور ده چې په داسې زمان کې افغانستان رسمي ګډون چي دا فعالیت چي دا نور علماء په صفت یې نظر په صفت باید کینني. سلامت که چیرته مو پوری او د آسیا په سطح آسیا او د آسیا مرکز ده، نو زباز کې دی په رسمي کوي یو غړي په صفت کینم، کنه کینم چې زه د آسیا زړه یم او شو خو هیوادونه پاکستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان، قزاقستان د نور رسمي غړي توب لري، زویلي علما په صفت کې. ډیر زیاته مننه کوم احمد صاحب. د شنګهای سازمان د یو موازی په شکل باندې د غرب هیوادونو په مقابل کې را جوړ شوی ده، د اسلامي امارت په عضویت سره که چېرته عضو کیږي یا غړی کیږي رسمن،
څومره تقویت ورکولای شي؟ ګوري، اولا یو څو مسلې امید صاحب ډېرې مهمې دي. یو ګوري، دغه زه د نظام په نویت ډېر بحث کوم، ځکه دغه قسم نظام چې اوس د دا په نړۍ کې یو دی، یعنې داسې نظام تاسې په نورو نړۍ کې بل نسی پیدا کوئ، او له دغسې نظام سره، دغسې اسلامي نظام سره، مطلب مې له دغسې اسلامي نظام نه ده چې متمرکز نظام ده او خپلواک نظام ده. په اوسنۍ نړۍ کې د درېمه درجه هیوادونو لپاره خپلواکي ډېر مشکل کار ده. کله چې دوی کوشش کوي چې خپلواکي وساتي، بیا د موږ غوندې یو هیواد چې په تیرو 45 کلونو کې ډېرې لاسوهنې پکې سوي دي، ډېر حکومتونه دلته خپل رولونه درلودل، هغوی چې یو دم دلته راځي په دوه کاله واته میاستو کې ته کوشش کوي چې خپل نظام، خپل ملک، خپلواک وساتي، نو طبعاً به له دې مشکلاتو سره رخ کیږي. یا هغه کسان چې ته د دوی غوسه یا د دوی هغه افکار سړی، مثلا په تیرو 20 کلونو کې که چېرته ډېر لرې لاړ نه سو، دلته که چېرې پاکستان وګورو، موږ او تاسې وکته چې کله حکومت سقوط سو، نیمه کابینه اسلام آباد ته لاړه. موږ تاسې وکته دا په څه معنی چې پاکستان په کافي اندازه دلته خلک درلودل، په کافي اندازه دا نظام په لاس کې و. هغه اوس هم د هغه غوښتونکی ده، هغه اوس هم غواړي چې دی پکار مخه نیول سوی. دا ستونزه هم دغه ده کنه، ستونزه هم دا ده چې دلته د خپلواکي بحث مطرح کیږي، او هغوی هغه خپل اهداف چې په تیر کول هغه له لاسه نه ورکوي. نو ځکه ځینې موارد داسې هم کوي او نړۍ نه پرېږدي چې له موږ سره تعامل وکړي. ایران، تاسې وګورئ، ایران دلته تر وزیر پورې، یعنې داسې کسان چې تر وزارت پورې د کسان درلودل، په افغانستان کې دوی اپوزیسیون درلوده. حکومت به کله چې د ایران خبرې نه منلې، هماغه اپوزیسیون به تقویه کوو او د مرکزی حکومت په مقابل کې به جنګاو. درست، امریکایان خو مونږ او تاسې وایو غرب چې دلته حضور درلود، یعنې ټوله جغرافیه د دوی په لاس کې وله، دلته مونږ سره په تقابل کې ولو. همدارنګه روسان او د منځنۍ اسیا هیوادونه، همدا اوس تاجکستان تاسې وګورئ، هغوی دلته د مونږ د تاجکو ورونو نمایندګان ځان ګڼي. البته چې دا زمونږ ورونه دي، مونږ په ملکي اوسېږي، خو دوی ځان نمایندګان بولي. اوس نو په داسې یو حالت نه راتېرېدل، او بیا په دوه کاله او اته میاشت کې داسې یو اسلامي نظام جوړول چې دا تقریبا درې کاله مخکې نه د افغان په ذهن کې ګرځېده چې اسلامي امارت راځي، داسې نظام به جوړوي، نه د پاکستان په ذهن کې ګرځېده، او نه د هیچا، نه د امریکایان پر دې پوهېدل که کله اسلامي امارت حاکمېږي داسې یو قسم نظام به جوړوي لکه اوس چې جوړ ده. درست، اوس دغسې متمرکز اسلامي نظام اولا دغه د منځنۍ اسیا اسلامي هیوادونه نه دي، دوی ځان ته خطر بولي. ځکه که چیرې دغه نظام په رسمیت باندې پیژندل کېږي، خلک د هغوی په مقابل کې جګېږي. ځکه مسلمانان سیکولري نظام، سیکولرستي نظام د ځان لپاره نه غواړي، یا د لیبرال دیموکراسي په اساس باندې هغه بشري حقوق چې دوی ته ورکول کېږي د اسلام خلاف دي، هغه نه غواړي. طبعاً چې دا خلک د دوی په مقابل کې راجګېږي. خلق لدينا الهام اخي اغا عربي هوادونه چې نن مونږ او تاسو وینو چې اسلام په دایره کې ډیر نه دی پاتې، یا اغا نظامي او غمر اسلامي نه ده چې څنګه په کار ول، اغا خلق دی دوی په تقابل کې سبا دري کې کچیر اسلامي امارت په نظام کې پر رسمیت پیژندل کیږي، او دوی پر دې باندې توانیږي چې دغه نظام حبس کی، خپلواکي حبس کی، او په همدې شکل باندې مخکې ولاړ شي. نو زما د خبرې مطلب دا و چې د اسلامي امارت پر رسمیت پیژندل، یا اسلامي امارت د شانګهای په کانفرنس کې حضور بلنه ورکول، یا الته منل، یا په نورو سازمانونو کې دا وخت ضرورت لري. یعنی په دې لنډمهاله کې په دې شکل د درېمې درجه هیواد داسې په اسانۍ په دغه نوه دي نظام باندې نه زر په رسمیت پیژندل کېږي، او نه په نورو کنفرانسونو کې. په دې معنا باندې چې یا به اسلامي امارت تغییرات راولي، یا به هغوی د زهر و غرب څښي. د اسلامي امارت دغه کوم شکل نظام چې ده، په دې کې تغییرات ماته ستونزمن ښکاري. زه په دې باور یم چې فکر نه کوم چې اسلامي امارت د خپلې داعیې تیر سي. یعنی دوی پر دې باور دي چې په نړۍ کې باید اسلام نورم خپور سي، د دې وصیت پیدا کړي. همدغه مسله ده کنه چې نور نړۍ، نور هیوادونه په دې باور دي چې ټول اسلامي غړي، یعنی ټول اسلامي ډلې چې په نورو هیوادونو کې اسلامي نظامونه غواړي، مثلا ټي ټي پی، تاسو وګورو چې پاکستان وغوښتل دلته په کراتو باندې امیرالمؤمنین نه چې تاسو پیتوا ورکړئ چې پاکستان کې جهاد نشته. دا په څه معنی؟ یعنی هغوی پر دې باور دي چې دا کسان که چیرې پیتوا ورکړي، نو هغوی به له جهاد نه لاس په سر کېږي، هلته به د اسلامي نظام بحث نه مطرح کوي. نو دوی دې نه دا معلومیږي چې دوی په دې باور دي چې ټي ټي پی یا نور اسلامي ډلې دته منسوبې ګڼي چې د ده د لاس لاندې کار کوي، او د ده دایه داله چې په ټوله نړۍ کې یا په هغو اسلامي نظامونو کې هم دغه نوی اسلامي نظام حاکم شي. نو ځکه د دوی رسمیت پیژندله یا تعامل سره مشکل ده، او تر ډیره اسلامي هیوادونه مونږ او تاسو ګورو چې مشکلات جوړي. خو که چیرې راځو دې ته د شانګهای
د غړو یعنی د ناظر په صفت هلته اسلامي اماراتي افغانستان هلته باید حضور ولري، غړی نه د ناظر په شکل باندې چې څو نور هیوادونه مو اوسیږي په دغه شکل کې. چیرته مونږ ته دوی بلنه راکوي دا به یو څه د اسلامي امارات د مشروعیت په معنا باندې به وي. اسلامي امارات غوښتنه هم کړې ده په همدې تړاو باندې. بلکل، ځکه دوی د ناظر په شکل باندې منل، یعنی د سازمان اصول کې دا راغلي دي چې څو هیوادونه چې اسلامي امارت د څو نور هیوادونه دي دا باید د ناظر په شکل باندې هلته موجود اوسیږي، لکه نورې چې دایمي غړي دي او دوی نسي کولی چې یو غړی د لغې نقطې نه وباسي او هغه حضور ورنکړي، ټولو ته حضور ورکوي. نو په همدې شکل که چیرې اسلامي امارت ته دوی بلنه ورکوي په هغه صورت کې به زه په دې باور باندې یم چې دوی موازنه هم قوي کیږي، نور هیوادونه به هم رامنځته کیږي. خو باور دا ده چې د شانګهای سازمان په غړو کې دوه داسې هیوادونه دي چې هغوی تر ډېره د غرب طرف کې دي، مثلا هندوان چې له امریکایانو سره ډېر تړونونه هم لري او تر ډېره اوس د چینایانو په مقابل کې هندوان د غرب او د امریکا لخوا تقویه کیږي. همدا قسم پاکستان پاسیقان چې غیر له ناټو نه د تر ټولو ډېر نږدې ملګری دی امریکایانو او تر ډېر هغوی د غرب پالیسیانې په مخ کې وړي. نو خپله د شانګهای سازمان په غړو هیوادونو کې غرب ډېر رول لري، یعنې ډېر مهم د مهم هیوادونو پکې سرخي. ډېره زیاته مننه کوم اتل صاحب. ستاسو هند څه ده؟ آیا اسلامي امارات په دغه شرایطو که چېرته دغه سازمان غړی کېږي څومره به دا سازمان قوي کېږي؟ واقعا د هغوی په ګټه باندې څومره د افغانستان ته څه ګټې لري؟ امید صاحب محترم، اتحاد کې خو واقعا زوري یو قوتی، یعنی ما مخکې هم وویلی چې هغه ټاکلو اهدافو ته زر رسیدنه کیږي. که چېرته اسلامي امارات په دې شانګهای غونډه کې یا د غړي په توګه رسمیت باندې پیژندل کیږي دا خو بیخي ښه کار ده، او که چېرته د ناظر په توګه هم هغه هلته ځي اقلا د خپله انزور څرګندونه هغه به خپله دفاع کولی سي. دېدو برعکس مخکې احمدزي صاحب وویلې چې اوس ځینې هیوادونه دي د نورې نړۍ سره په رابطه کې دي، په داسې حال کې چې د شانګهای په هغه کې دي، په چوکاټ کې دي، د دې سازمان په غړو کې راځي، خو روابط د هغو متقابلو هیوادونو سره چې غرب دی هلته دي. نو دا خپله د دې شانګهای هغه د شانګهای سازمان هغه ضعف په نښه کوي چې خپله داخل کې د سازمان هغه هیوادونه دښمن سره مثال متقابل سیاسي سره ولاړ وي، او کم هیوادونه چې مثال د ناظر په توګه هغه هلته قانوني هغه لري عضویت لري هغه نه بلل کیږي. دا د دوی خپله هغه د ضعیفي ده. نو که چېرته دا ورسره هغه هلته مثال شانګهای غونډه کې هغه سازمان کې اسلامي امارت ګډون وکړي دا به د آسیا په سطحه ډېر ګټورې د ټولو دپاره به دا ډېر ګټورې، ځکه هر هیواد ځان ته خپل ملي او دینی ارزښتونه لري. اوس په ډیر وخت کې مثال هر هیواد د خپل همدې دینی او مثال ملي ارزښتونو ته غاړه ږدي، هغه نه تیریږي. نو په دې اساس باندې اسلامي امارات هم د هغو شرعي مثال دینی ملي ارزښتونو په اساس غوښتنه کوي چې دغه سازمان کې ګډون وکړي. دا د ټولو په ګټه ده، هم د اسلامي امارت په ګټه ده، هم د دې هیوادونو په ګټه ده. او غوښتنو ته که چېرته بیا تمکین نه کیږي، فکر کوي اوسنی تعامل بیا د څه ښکارندوی کوي؟ د افغانستان په ګټه باندې اوسنی تعامل غوښتنې لري؟ مثلا اوس تازه د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق دار ویلي دي چې اسلامي امارت دی د یو ټولګډونه حکومت د پالیسی غوره کړي، د بشري حقونه د رعایت کړي په افغانستان کې. این دوه موضوعات په خپلو خبرو کې په هغه ناسته کې چې د وینا کوله ویلي دي، این د څه ښکارندوی کوي؟ غوښتنې پرې منی که نه هم هوایی خبرې دي، هغه خپل د خبرو وخت چې ورکړل سوی ده دا ځای کوي. اوس امید صاحب محترم، ما مخکې وویلې چې هر هیواد ځان ته داخل کې ملي ارزښتونه او دینی ارزښتونه لري، د هغو نه هیڅ هیواد نسي تیرېدلی، او هیڅ هیواد ته حق نشته دی چې چا په داخلي مسایلو کې هغه وکړي، مداخله وکړي. اوس موږ د دې پاکستان په داخلي مسایلو کې مداخله کړې نه، د بل هیواد هم کړې نه. دوی چې راځي موږ ته مشورې راکوي، ځان ته د خپله هیواد جوړ کړي،
خپل هیواد پنځه واکه د 2000 غوندونه رامنځته شوی غلطه انزوایی حالات د ټول نړۍ پورې وړه ده. دلته راځي موږ ته د هغه مشورې راکوي چې تعامل دی وسي، مثال ګډ شمول حکومت دی رامنځته شي. اسلامي امارت چې حاکم سوی ده، ټول خلک د ټول هیواد خلک دغه په چوکاټ کې هم کار کوي، اداره کې هم کار کوي، ټولو ادارو کې په ګډه کار کوي، مخته روان دی. که ګډ شموله په دې معنی چې هغه ملي خاینین راوستل سي، د مثال د رهبرۍ، مثال د نظام په راس کې قرار ولري، هغه خو د ملت بیا انتقاد دی. ملت یې نه غواړي، ملت چې یو څوک ونه غواړي خو تیروالي پرې تحمیله یې، دا خپله د ملت سره ظلم دی، دا خو د خپله د یو هیواد د تباهۍ لامل ګرځي. نو دې دو تعامل مثال ګډ شموله په ځای دې نه وروسته موږ باید مانا شموله، ګټور شموله حکومت جوړ کړو. او څوک چې تلی را دي سي هغلته د اسلامي امارت فرمان مطابق ټولو د پاره مثال دروازې خلاصې دي، هر وخت را غوښتي دي، اول ورځې نه ورته ویلې چې عفو عمومي ده، راسي دا هیواد په ګډه جوړ کړو. نو دا په څه معنا چې ولا په همدې کې ګیرو سي، ولا ګډ شموله ګډ شموله، ټول هیواد د چارې روانې دي، ټول د هیواد د هر سمت و هر ژبې د هر مذهب خلک کار کوي د دغه هیواد سي دي. نو ګډ شموله په څه معنا؟ د دې په ځای باید موږ یو معنا شموله، ګټور شموله، مفهوم شموله نظام جوړ کړو، چې یعنی یو باثباته مرکزي نظام ولرو تر څو نړۍ ته مو ګټه ورسوي. ډېره زیاته مننه کوم استاد صاحب. مېلمانه په سیټ کې پر دې باور دي چې اسلامي امارت نظام یو مستقل، خپلواک او په ټوله نړۍ کې یو بې جوړې نظام ده، او تر اوسه پورې په ټوله نړۍ کې په اوسنیو وختونو کې، په اوسنۍ پېړۍ کې داسې یو نظام نه ده رامنځته شوی. او ویره هم له همدغې نه ده، که چېرته اسلامي امارت په رسمیت باندې پېژندل کېږي او هم دوی سره تعامل کېږي، سازمانونه، هیوادونه، ویره دا ده چې الهامونه اخیستل کېږي او حکومتونه به راپرځول کېږي. هغه حکومتونه چې داعیه یې د اسلام په پابنده، هغه به حاکم کېږي. فکر کوئ څه ممکن دي په راتلونکي کې په دې تړاو باندې؟ آیا اسلامي امارت به غوښتنې تحمیلېږي، وضعیت به همداسې دوام کوي که نه هم انزوا طرف ته به کش کېږي؟ لومړی خو دا چې هغسې څه چې ملګري دعوا کوي اوسن حکومت دولت، خو هغسې څه نه د اسلام په چوکاټ کې مېرمنو ته حقوق ورکړل شوي دي، نه د اسلام په چوکاټ کې د اسلام د نظریې، د اسلام د اصولو مطابق مېرمنو ته د خدای لار، د قرآن لار، رب زدنی علما، ایک رب اسمک، رب کل ذی، دغې اجازه نه ته ورکړل شوي. نو په کومو اصولو باندې په ټوله دنیا کې لومړنی اسلامي نظام دی؟ نو دا خپله سوال دی که نه، داسې خو نه شي کېده. بل خورا نور ډېرې نیمګړتیاوې کېدي چې اوسنی نظام یې لري، که نه هغه سیاسي حقوق چې دي، مدني حقوق چې دي، بشري انساني حقوق چې دي، هغه نورو کسانو ته نه سادات صاحب. دلته باورونه پر دې باندې چې دا داخلي موضوعات دي، تر ډېره پورې استثناعات دي. استثناعات په هر حکومت، هر دولت له ځان سره لري، ولې په لویه کچه باندې د درېیمې درجې هیوادونه چې مستقل سیاست، ازاده هیواد او ازاده پرېکړې وکړي، هغه اسلامي امارات ته پوره نو څنګه تر ډېره بریده پته یسون دی و حزب دی وی ډل پل خلق جمهوریت دفاع کول، یا ډېر سبب په هغې کې دفاع به کول، دې خاطر خلق ځان ته مات کړو او کومه فاصله چې د حکومت تر منځ وه هغه له منځه یوسو. دا خو د سیاسونو وظیفه ده که نه، دا خو هر څوک کوي. نو حقیقت کې دا شانتي نه وي. نو اوس هم همداسې دی، د خلکو د حکومت ترمنځ څومره فاصله ده. زما بچی ته، ستا بچی ته د قرآن د زده کړې حق ولې نه راکوې؟ د مکتب ته یې ولې نه، د مدرسې ته یې ولې نه پرېږدي؟ پوهنتون ته یې ولې نه پرېږدي؟ کار ته یې ولې نه، پارک ته یې ولې نه پرېږدي؟ په سعودي کې چې د اسلام مرکز وه، د ټولو نه تان ته دوا کوي. دا خو کورني مسایل دي. رزم دغه شنګهای
سازمان پر ښاغلی سادات د سعودي او د عربي هیوادونو پر وړاندې باندې مخکې تبصره وشوله چې سعودي داسې یو څه ترسره کړل په اسلام کې یا په اسلامي نړۍ کې، هغه په اسلام کې نشته دي. مثلا د لامبو وهنې کالي یې مخکې ورځو کې نندارتون یې ورکړلو، تاسو به انځورونه په سوشل میډیا یا په ټولنیزو رسنیو کې لیدلي. مخکې تر دې د ښکلا یو جلۍ ولېږله نړۍ په سطحه باندې، ښکلا مسابقې ته چې هغه هم ټوله بربنډه وه. یعنی په افغاني کلتور یا په عموم کې زموږ خبره په اسلام باندې، په اسلامي موضوعاتو باندې ده، دا شته دي؟ ګورې جنابي امید، کله چې څوک نړیوال سیاست مطالعه کړي، کله چې وغواړي چې د نړۍ سره په سیاستونو، اقتصاد او په نورو برخو کې سیاسي وکړي، ځنې قربانۍ به منې، ځنې څه به منې، له نړۍ سره به یو ځای، له نړۍ نه به مخکې پرمختګونه کوي. تاسو وګورئ پاکستان ته، ایران ته، انډونیشیا ته، کویټ ته، امید همدغې دوبۍ ته لاړ شئ، نو په یوه دوو کسانو پسې مه ګرځئ. فکر باید یو محدود دایره کې نه وي. سیاست، اسلامي نظریه باید د نړۍ د نظریو سره مطابق وي، نننۍ نظریو نه هم پرمختګ وکړي. نو په یوه دوه جینکېغلی سعادت، موږ په اسلامي نړیوال سیاست کې آیا اجازه باید ورکړو چې دغه ډول نندارتونونه په افغانستان کې مثلا ترسره سي، سبا د قرغې د بند تر څنګ باندې دغسې یو نندارتون جوړ شي چې یا د لباس یا هم په نورو نورو شکلونو باندې هغه څه چې په اسلام کې ناروا دي ترسره سي؟ یعنی دا په نړیوال اسلامي سیاست پورې تړاو لري؟ ګوره، دې ته فیشن شو یا دغه نندارتون یوازې هدف دا نه دی چې یو څوک دې راشي، فیشن شو دې وکړي، له نړۍ سره برابر شو. نه، دلته نور مسایل دي. ابي امید صاحب، تاسو خو اسلامي تاریخونه ولولئ، تاسو د نړۍ سیاستونه ولولئ، تاسو خو نړۍ ته لاړ شئ چې په نړۍ کې څه روان دي. همدغو اسلامي هیوادونو کې ولې نه، ولې سپوږمۍ ته خیږي؟ ځکه چې د خپل خلکو ته هغه بشري انساني حقونه ورکړي دي، خپلو خلکو ته په هره برخه کې تعلیم روا بللی، بلکې فرض یې پرې بللی دی. زما باندې فرض بند کړی دی. ما ته چې خدای تعالی څه وایي، قرآن څه وایي، او اقرا باسم ربک الذی خلق، دا څه وایي، دا یې په ما بند کړی دی. نو یوازې خو نندارتون یا فیشن شو چې دی، دغه مطلب نه دی. رزم د شنګای سازمان ته، جنابي امید، د افغانستان سفیر لاړو چین ته، هغه زموږ ډیپلوماټان شته په روسیا کې، په پاکستان کې، په هندوستان کې، په د نورو هیوادونو کې. ولې دغه سازمان ته نه غوښتل کیږي؟ ګورې، د جمهوریت استازی به تلو، هلته به د نظر په شکل ناست و، نږدې وه چې رسمن یې غړیتوب ترلاسه کړي. اوس ولې زموږ استازی نشته د افغانستان استازی په کې؟ هلته رسمي، دوی وایي چې رسمي سفیران یې هم لیږلي دي دغو هیوادونو ته. آیا دا دوه ګونی چلند نه دی؟ آیا دا ګرځئ چې سپینې خبرې سره وکړو، زه یې ولا د اوسنیو چارواکو په مخالفت خبرې وکړم، لیکن افغانستان مې دا حق مې ده. زه د آسیا زړه یم، او پخوا د افغانستان په دې کې ګډون کړو. سفیر مې در سره ناست ده، ډیپلوماټان مې در سره ناست دي، او اوس په دې غونډه کې ولې نه یم ناست؟ او د آسیا زړه هم یم. ګاونډي ایران مې پکې ناست ده، ګاونډي چین مې پکې ناست ده، ګاونډي پاکستان پکې ناست ده، تاجکستان، ترکمنستان، دا زه ولې نه یم ناست؟ مهرباني، دا پوښتنه تاسو ځواب کړئ ښاغلی سعادت، ولې نه یې پکې ناست؟ احمدي صاحب تبصره پرې وکړله چې دلته مثلا که چېرې ته په دغه ناسته کې رسمان د ګډون بلنه ورته ورکړل سي، هغه به د اسلامي امارت په رسمیت پېژندنه وي، او داسې الګوبرداري به هغلته نور څوک هم کوي، مسلمانان د حکومتونو په وړاندې باندې پاتېږي چې موږ هم همدغه ډول اسلامي نظام غواړو. ګورې جناب امید، ما خو درته وویل چې د افغانستان سفیر لاړو، د چین جمهور رئیس ته رسمن سند ورته کړو، څنګه وي؟ پوچې په روسیا کې څوک ناست دی، په پاکستان کې څوک ناست دی؟ وروره، دا دامنه چې په موږ باندې د چا سترګې نه ډکېږي. بیا هم درته وایم چې په سیاسي لحاظ مخالفت ولاکه د اوسنیو کسانو وکم، زما صدقت خو درته معلوم دی کنه. وروره، چې ګاونډیان مې ناست دي، سفیران مې در سره ناست دي، رسمي ډیپلوماټیک اړیکې لرو، ستا سفیران دلته دي، اوس د دغې ځای ته ولې نه یم غوښتی؟ زه د سفیران را غواړم چې وجه څه ولې داسې راسره وشي. دا ځکه چې زموږ نه څوک ډرېږي نه،
منکوی سیاسی بهرنۍ پالیسی نه لرو، منکوی سیاسی مشران نه لرو. که چیرته لرلمو اوس می دغه کسان دوی چې اعلامیه خپروله، مخکې ما اعلامیه خپروله چې دغې سازمان کې چې کومې پریکړې غونډې منډې کېږي دا زموږ د نظریه او پالیسۍ خلاف دی. دویمه خبره دا چې که زه اوس ووایم چې عمران خان مو ولې بندې کړی دی، عمران خان را خلاص کړی دا دا دا، که زه ووایم چې د ایران جمهور رئیس مړ شو، سنیانو ته په ایران کې په سیاست کې برخه ورکوي، که زه ووایم چې په روسیا کې ولې په یوکراین یرغل وکړی، که زه د چین یو غریان راواخلم، آیا موږ کومه ورځ دغه خبرې کړي دي چې دا نوره دنیا راځي زما د کور مسایل زما زما ماته وړاندې کوي؟ بیا هم درته وایم چې جناب امید ګوره، ستونو مطالعه کول سیاست یوازې دا معنی نه ورکوي چې جنګ وکړه، دفتر ته راشه، په خلکو زور زیاتی وکړه. سیاست کې به سیاستونه مطالعه کوي، سیاستونه به ګورې، اسلامي سیاست، غیر اسلامي سیاست، نو په دې اساس په سیاست کې بریالی کېدای او کامیابیدای شي. اوس وبخښئ خبرې را خلاصوم. اوس دغې سازمان نه افغانستان په اړه خبرې کېږي او افغانستان قرار ناست دی، ګډون یې هم نه دی په کې کړی، اعلامیه هم نشته، او بیا دا غوښتنه هم نه کېږي چې ولې مې ګډون نه دی په کې کړی. دا خو سیاست نه دی، دا خو کمزوري ده. سیاست یې خپل کار، نه یې وزارت غواړو، نه یې بل څه غواړو، لیکن په داسې ملي مسایلو کې باید موږ چاته کمزوري نه شو. قوي سیاست باید وکړي، افغانستان نورو ته کمزوری را نه ولي. نړۍ مننه کوم، سلامت اوسېږي احمد صاحب. د اسلامی نړیوال سیاست پترلودو سره فکر کوي څنګه کېدلی سي موږ د دغه سازمانونو لخوا په رسمیت باندې وپېژندل سو، په ناستو کې د ګډون بلنه راته راکړي، او په همدې ترتیب سره غرب ته هم لمن ووهو، د هغوی سره هم هغه څه چې اسلامي نړیوال سیاست راته اجازه راکوي حداقل بحث ورسره وکړو، او څه چې لري ترې واخلو، څه چې لرو ور یې کړو. ګوره، نن په نړۍ باندې لیبرالیان حکومت کوي، او د هغه چا حقوق مراد کیږي بشري حقوق چې لیبرالیان دي. هغوی د بشر حقوق په فردي ازادي پورې تړلي، یعنی فردي ازادي کله چې هغه څوک فردي ازادي ولري د هغه د بشر حقوق د دوی په استناد تعریب دي، او فردي ازادي په هغه وخت کې تامینیږي کله چې حکومتونه په خپل داخلي چوکاټ کې کمزوري وي. د داخلي چوکاټ د کمزورتیا لپاره انتخابات ډیر مهم شرط ده. کوم هیوادونه انتخابات؟ هغه هیوادونه چې کله د ملګرو ملتونو سازمان جوړ سوی دوی انتخابات منلي، مثلا افغانستان اسلامي جمهوریت د انتخابات په اساس باندې منلی چې انتخابات به پکې کیږي، هغه هیوادونه یا هغه مشران چې د انتخاباتو له لیګاله د لیبرال دیموکراسي په اساس باندې راځي، هغوی فردي ازادي ته ژمن دي. مثلا په امریکا کې د وسلي قانون نسی بندولی، په امریکا کې د شرابو خوړل نسی بندوي، د ټکارو له امله څومره کسان مړ کیږي، ولې نسی کولی؟ ځکه دوی په داخلي چوکاټ کې په دې یره کې داسې سبا دا ماته رایه نه راکوي. دغه رقم حکومت چې د افغانستان حکومت ده، دا په داخلي چوکاټ کې قوي حکومت ده. دوی خپله دغه قوي حکومت د بشر ضد ګڼي، ځکه دغه قوي حکومت د فردي ازادي ضد ګڼي. دا فردي ازادي تر کومې کچې؟ دا فردي ازادي تر هغه کچې پورې لکه ابل ورچې سعودي ورکړې و تاسو ورته اشاره وکړه، درست؟ دوهم، د ښځو د حقوق هر هغه څوک چې تعلیم غواړي، کار غواړي، زی ملاتړیم، هر څوک چې غواړي، هغه که بهر کې افغاني، هغه که په داخل کې افغاني، باید وری کې په دې کې اسلامي امارت پاتې راغلی. ګوره تکرارومې، د نجونو په مکتبو کې په درس کې پاتې راغلی، دا کار باید دوی ترسره کړي. خو که چیرې د پاکستان غوندې حکومت راجګیږي، موږ ته وایسې بشري حکومت تامین که دی د حق نه لري، ځکه دا د موږ کورنۍ مسله ده. په داخل کې که په خارج کې، هر افغان د دې حق لري، هم د نیوکې حق لري، هم د ویرو. پاکستان یې ولې نه لري؟ ځکه چې پاکستان په خپله بشر ضد کړنو باندې تورن ده. پاکستان داسې بشري ضد کړنې ترسره کوي چې په تاریخ کې نسته. زه یو مثال تا ته وایم، د بنګله دېش په جګړه کې په 400,000 مېرمنو باندې جنسي تېری وکړه، همدې پاکستانیانو. هغه میرمنې چې دوی سره به بندیانې وي، چې اوږده اوږده ویښتان به لرل، په دې ویښتانو به یې ځانونه زندي کول، هغوی به هلته وژل کېدې. بیا له هغو نه وروسته د دوی پوز کله به چې ښځې نیولې، ویښتان به یې پې کمول، ځکه چې په ویښتانو باندې د دوی د ظلم د جبر په واسطه باندې ځانونه زندي نه کړي، ځانونه مړه نه کړي. دوهم، ګورئ، کله چې موږ دین کوشش کوو، دین له سیاست نه جدا کړو، دا د سیکولر نظره ده.
هغوی په دې باور دي چې تاسو باید دین جدا کړئ له سیاست نه، د هغې په اساس باندې باید تاسو سیاستونه وکړئ، خو نه په اسلام کې سیاست نه ده. اسلامي سیاست دقیق مطالعه کړئ، هغه باید د اسلام د اصولو په اساس باندې تعریب سي، نه د سیکولرستي نظریو په اساس باندې یا د هغو مواردو په اساس. درېیمه مسله، نړۍ پرمختللې ده او هغه کې ډېر کفري نړۍ کفري هېوادونه پرمختللي. ګوره لسم پیړۍ کې تاسو وګورئ، د اروپایانو لپاره توره دوره وه. توره دوره چا لپاره وه؟ د دوی لپاره، د نورې نړۍ لپاره نه. ولې؟ ځکه چې هلته مسلمانانو ډېر پرمختګ کوو. هغه که په عصري علومو کې تاسو وګورئ، کیمیا، ریاضیات، ډېر مهم شیان چې تاسو وګورئ مسلمانانو جوړ کړي. ستونزه په اسلام کې نه ده، ستونزه په مسلمانانو کې ده. دا چې له هغې نه وروسته کفار توانېدلی دي چې د مونږ په منځونو کې تفرقې واچوي، مونږ وویشي، په مونږ کې یو شی او بل شی او شیعه او سنی او د دغو په اساس تعصباتو ته لمنه وهي، د همدغو تعصباتو په اساس باندې مشکلات پیدا سوي دي او اسلامي نړۍ شاته پاتې. ولې مونږ ته شانګهای سمانو یو په دې کې په رسمیت نه پیژندل کیږو؟ ځکه چې دا جغرافیه د امریکایانو لاس کې نه ده، ځکه چې د ورځې 450 کسان نه مړ کیږي، ځکه چې موږ د اراضي د امریکایانو په کنټرول کې نه ده، ځکه چې د مکوریانو شارینه او په سرکونو باندې امریکایان چکر نه وهي، ځکه چې پاکستان دلته په حکومت کې خلک نه لري، ځکه چې ایران دلته اپوزیسون نه لري. دا هغه موارد دي چې په تیر کې لرل او د همدغو د تحقیق په اساس باندې دوی کوشش کوي تر څو موږ په انزوا کې وساتي. سلامت اوسئ ګرانه ده، تمنه کوم. اتل صاحب، د سیاستونو د تخیل لپاره بل خصوص په نړۍ کې د یو بېنظیر نظام په توګه چې باید موږ ځان ثابت کړو، اسلامي نړیوال سیاست موږ لوبوو د نړۍ سره، هغه غرب ده، قشرق ده، همسایه ده، د سیمې هېواد ده. څه کول په کار د اسلامي عمارت څه ترسره کړي؟ ګورو امید صاحب محترم، زه باید یادواري وکړم، سعادت صاحب هم مخکې ویلې، نو دلته دیموکراسي او اسلام سره نه جوړیږي. دا هر وخت کې پټه کر کې دي. دا ځینې سوای دلته حقوق بشر د نقص دي، پښو لاندې دي، یا څه ده چاته اسلامي هغه حقوق نه دي ورکول سي، یا شعار کې دي. دیدو اصلي انزور د دغه نظام نه نه دي پو. هغه څه مثال څوک بهر کې دغه انزور منفی وړاندې کیږي، هلته رسیږي. خو موږ چې کم مثال کم حقایق نږدې نه یو، کم هیوادوال داخل د هیواد کې دي، هغه ټول د حقایق نیسي. دلته څه روان دي، څه کیږي؟ اسلامي چوکاټ کې ټول نظام روان دی، ټولې چارې روانې دي. نو د اسلامي نړۍ د سیاست د تقویې لپاره بهترینه قاطع دریز ده چې الحمدلله اسلامي عمارت تر اوسه لري. قاطع دریز دا معنی چې باید د اسلامي نړۍ باید په دې برخه کې زد نقیز نسی، مذبذب نسی، چې ځینې د سکولري نظریات راواخلي، ځینې دیموکراسي او ځینې د اسلام نه. اسلام داسې دین دی چې هغه کې بیخي شک او شبهات نسته دي. کم چې د الله تعالی مثال کم هغه د احکام دي، مثال فرمانونه دي، باید هغه په ټوله معنا سره عملي سي، ټول ورته غاړه کیږدي. همداسې د نبي علیه السلام چې کومې لارښوونې دي، کوم ارشادات دي، هغه باندې مخ ته لاړ سي. امامان دي، امام مجتهدین دي، علما دي، د دېو په لاره باید سره لاړ سي. بهترین قانون د مونږ قرآن دی. د دې په رڼا کې که دا ټوله اسلامي نړۍ سره راټوله سي، هغه خپله یعنی اسلامي اهدافو دپاره یعنی حقیقي د زړه له کومې کار وکړي، داسې تقویه به سي دغه اسلامي نظامونه، اسلامي نړۍ چې یو وخت کې به په نړۍ باندې راج کړي. نن چې د منګه د اسلامي نړۍ ضعف دی، همدغه یعنی پراګاندیانې دي چې ځینې د یوې نظریې پسې تللي دي، ځینې د بل نظریې. اسلام قاطع دین دی، اسلام کې څه دی هر څه معلوم دي. هغه په چوکاټ کې د هیچا فرمایشات نه منل کیږي، باید مستقل لاړ سي تر څو هغه یعنی اسلامي اهداف ته ورسیږي، یا باثباته اسلامي نړۍ رامنځته سي. ډېره زیاته مننه کوم استاد صاحب. د حل لارو ته که راسو، اند مو څه ده، څه کول پکار دي، څه ترسره کړو؟ ګورئ جناب امید صاحب، ما مخکې وویل چې په سیاسي لحاظ د دغو خلکو مخالفت ولاکه وکړم، خو د حق نه مې څوک ولاکه واړوي. جناب اتل صاحب وایي چې ټولو حقوق د اسلامي چوکاټ کې، کورني چوکاټ کې خلکو ته ورکول کیږي.
ما احادیث درته ویل، ما اسلامی اقوال درته بیان کړل چې بسم الله الرحمن الرحیم ربی زدنی علما، اقرا باسم ربک الذی خلق، دا مې درته وویل. نور مې درته وویل چې تعلیم په ښځه نر باندې فرض دی، جناب یا تل کومه دی یوا جنکۍ مکتب ته ځي، پوهنتون ته ځي، د قرآن په چوکاټ کې حق ورکړل. کم خلک چې په داخل کې ناست دي، ساده سنترم کم خلق چې په داخل کې ناس دی، هغه ته دا حقیق معلومیږي. مدرسې وازی دی، جنونی زی مکاتب او ته اغه یو نظام را مسته کیږي، اغه ځان ته اهداف لري، اغه چې کم جنونو د پاره اوس کده جنون د مثال اغه څوک چې تلی دا هغه نو نیم دی، او څوک چې اوس حاکمان دی د دیو نو نیم دی. ته باور وکړه، زه خپل په دې نظرم کمی ټولنه کې چې د منګه مند دی، د منګه خويند دی، با سواد او سیګي اماغه سی او یا با ثبات یا پرمختلل یا یا نسل لوړل سی، ترڅو د نړۍ د خدمت د لپاره، د اسلام د خدمت د لپاره ښه کار وکي. نو تاسو اوس وایي چې دلته هغه کسې باندې دي، خو دا یو چوکاټ دی. مثال مدرسې د اوس په ټولو باندې خلاصې دي، دینی شرعي علم دی، اسلامی چوکاٹ کے خلق ته حقوق ورکول کیږي. ما درته ثبوت درته بیان کو چې ولی جن کئی مکتب نه بند دی، ولی قرآن زده کړی نه بند دی، ولی د قرآن چې وای چې زده کړی وکړي، د محمد صلی الله علیه وسلم چې وای چې ولی پی بند کړی دی، نو دا حقوق شول. آیا څوک به افغانستان ته لاړ شي؟ آیا له افغانستان نه به د مخکې په جنګونو نه هجرتونه کول؟ اوس به د دې دپاره هجرتونه کوو چې زما مشر په مانې د خدای قرآن د حق لاره هغې دروازې را باندې بندې کړې دي، زه مهاجر کېږم چې په لور مې د درس ووایم. ساده سه محترم، دې برخه کې د اسلامي امارات هغه مثال منشور او هغه څرګند دی ټولو ته. اسلامي امارات دا نه دي ویلي چې تل دپاره د نجونو د په وړاندې مکتبونه باندې یو مکتب ده، یو شرعي چوکاټ ده. شرعي چوکاټ ټولو لپاره اجازه ستا ده، تر څو هغه تعلیم وکړي، ټولو لپاره خلاص. ساده صاحب څه خبره برا واخلو د وخت د کمبود پر اساس؟ ساده صاحب د حل لارو ته څه باید ترسره سي؟ لنډ حدودا څلوېښت ثانیې وخت پاتې ده، حل لارې لپاره ځانګړی سوی. حل لارې دا ده وروره، چې په د شنګهای ډیپلوماټان سفیران کبي بهرنۍ پالیسی ورته ودوای چې ډیپلوماټان به در سره ناس دي، ټول ګوانډیان په دې سازمان کې ګډون کوي، په خوانی حکومت په کې کولو په دیمینس کې زولې پاتې شه. دا دمنه چې کمزورې سیاست ده ورور ډېری کې چې چین ته څو دړکی ورکی سفیر راوغړي، بیا بدلته قراردادونه ونه کی. همداسې روسیې نه، همداسې ایران نه، همداسې پاکستان نه. ولې وورور حقیقت درته وایم، سفیران مې در سره ناست دي، ټول ګوانډیان مې په دې سازمان کې شته، زه نه یم پکې. ولې په کوم اساس؟ والله داسې د سفیران ټول په وزارت خارجه کې قطار کم احضار کم. در سیاست په ډار په ویره نه کېږي چې کله اقتصادي ډار لري، کله مذهبي ډار لري، کله جنگ نه ویریږي، کله دې نه ویریږي چې اړیکې به مې خرابې. اړیکې در خرابې کړې دي، مهرباني د ټولو ګوانډیانو په منځ کې ته پرېښودې نه یې ورغوښتی. دا سیاست او برونو سپینی خبری وکی دا چرواکی متوجه که بیزای بیزای دی چا صفتون ما کوای مونگ والا دی خپل جمهور رئی سر چوم رزم گنگ دی اڈی که والا دا سی مخم بخ باورتویل پو طول ادبیاتو که پو وصولو که چیو دا کرون خنه دی خلق خفکی گی ایواد مو بل طرف ترزی بیزای دی چا دفاع ولی وکو چی زان تا بیا اسلامی نظام هم وایو حق وایای حق وال جهاد دی واتر سیم و احمد زای سیب ولی بیزای بیزای صفتون ای که دی احمد زی سیب ویل چی که با هر کی دی که دی ننه دی جنو چی خیلی دی تعلیم پا طرف داره چی خبری کوی زی طرف داره منن احمد زای سیب نو اتل سے مکہ خدای تا گورے خلق تا دکی ما ور کوی بیا اسلام کو چا کاٹ کے ہم خبری کوی نڑے ما ور سے من دو جڑو دا تعلیم مخالف جڑو موافق ہو دا تعلیم کو چا کاٹ اسلامی کے زکه اڅوک مبارزه کې دا هدف د پاره کې نو هغه هدف مطابق باید د یو چوکاټ جوړ شي. احادیث در توای چې تاسو واځ مخ کې منګه هغه ته مثال خپل مشر د مشورې ورکول هیوا د کوم ځای ته ولا اسلام یادوي. دا خو اسلام نه غلط کار دی، دا خو اسلامي کار نه دی چې په چانه سره ډیره زیاته مننه کوي.
بخنه غواړو چې دا وخت پای ته رسیدلی ده. محترم سادات صاحب، محترم اتل صاحب، محترم احمد زهی صاحب، نړۍ مننه چې زموږ سره په پروګرام کې برخه واخیستله. په همدې ترتیب سره له تاسو عزتمندو لیدونکو او اورېدونکو څخه مې نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وئ. وخت مو په خیر.